السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لتفسير بني مبارك درسنك منغا سورة البقرة كي لجو أو بسورة البقرة كي فأخراني آياتون كي لجو كي الله سبحانه وتعالى باغي كي دا مسألة بيان كلا كي كلتاسو معاملات كوي خبال منسكين وغلي كي دا غیر فوائد اللہ سبحانہ وتعالی بیان کرو چپائی کی دا فائدہ دا اللہ آغا تجارت چلاس پلاسی او یا یو سڑے پا سپر بانی او لیکن کے ونم امی ولم تجیدو کاتبا ونم امیتاسو لیکن کے دین دا فائدہ مرا ہوتا چھے لیکلی از دا کول پا کار دی دی زورت راجی پڑی رزائینو کی دا غینا بدل اللہ سبحانه وتعالی دا دی طول سورت خلاصہ بیانی پیو سو آیتونو کی دا دی طول سورت خلاصہ بیانی اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لله ما في السماوات وما في الأرض خاص دلا باختيار كي دي أغسى چي پاس مانونو كي دي وغسى چي پاس مكة كي دي دي سورة كي موضوع توحيد بيان شئرة تعلم تفصيلا بيان كرة تقريبا سر پاس مياش كي وغطة موضوع توحيد وا دیزی که اللہوی چی خاص دا اللہ پر اختیار کی دی آغا سر چی پا اسمانونو کی دی و آغا سر چی پا زمکا کی دی مجھے دوم را اوچت ذات تینی بیاد عبادت حق دارو مغلی وَإِن تُبْدُو مَا فِي أَنفُسِكُمْ او کتا سخکارکوی آغا خبری چستا سو پا زمانو کی دی او تخفوه یا پتویغا یحاسبکم به اللہ حساب بکی تاسو سر پاغی باندی اللہ فیغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء نبخانک یغ چاہتا چی خوخشی او عذاب ورکی چاہتا چی واری والله على كل شيء قدير او الله بهر شي باندي قدرت لرون کې دي کله چې دا آیت نازل شنو صحابه کرام ډېر سخت په سوچ کې پرېوتو چې دا خبر ډېر زیاته ګرانه شو او رالو پر اوسه پسې رسول الله دا وصف پوری خدا احکام زمان دا طاقت او زمان پا وصف کیو منز روجا زکاة جہاد حج صحیح دا خدا چی کم آیت نازل شو زمان دا طاقت نا بہر دے چی اللہ بتاو سر حساب کئی پا ہر خبر کپا زرکی دا و کپا جب دا دا خوڑی لگرانا شو پا زرکی و خبر اللہ بس دیم حساب کئی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگوی تدا خبر اکڑا خواہ ویتا سن دیسی خبری کول غاڑی لکا سن چا اہلی کتابو کڑی تا سن دیسی ہوئی چا من خبر وہوری دا منگی تابیداری کو دیسی بناو آئی چا دا گران دا دیسی دا دا گا جا صحابہ کرام یا رسول اللہ صحیب او من اللہ منگا دیسی خبر و بیانک اللہ سبحانہ وتعالی بیا یو بلائت نازل کو لا یکلف اللہ او دا خبر منسوخ کرا خبر ختم کر
چې کوینو به ډیر ګران وي څنګه صحابه کرام وو چې زمو خود غاله رسول دې ګناوو ته ګورې زمو څومره ګناوونه یې ظاهر کړي د جیب او د اندامونو د نور چې لا په کې دا حساب کتابونه وي چې په زړه کې څه دي ډېر سره مې حساب کړي نو بیا به بالکل تباهي وي خو دا د الله رحم دی او دا د هغه کرم دی چې موږ په سوچونو باندې نه رانیسي په زړه کې څه تېره شي الله سبحانه وتعالی ته په دې نه رانیسي په خطا او په نسیان دې نه رانیسي څوک درسره زور زبردستي وکړي په یو مسله کې په هغې کې دې نه رانیسي ټول د الله رحم دی آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه إيمان رأوله ده پیغمبر فأغ وحي چي نازل شوي داغتا ده طرف درب داغنا والمؤمنون ومؤمنانهم ده دو آياتونا چي دي ده دي پا حديثونا كده فضيلت راغل آخرني دو آياتونا یو فضیلت دا ده وی چې څوک د شپې وی رسول صلی الله علیه وسلم وی د شپې کې چې څومره شرونه دی الله به هغه نه ساتي چې څوک د دعا یې تینو وی یا چې څوک د شپې وی د تهجد په ځای به ورته کار وکړي بعض روایتونه دا معنی ثابتي یو حدیث کې درځي د فضیلت موږ بیان کړو د سورۃ الفاتحه سره یوځي چې دا خاص څه ته ورکړی شي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته او د دې لپاره چې کوم ملک را کوشي او ملایکو کې ناغه اول پر د دنیا د دنیا ته راغلی او د اسمان د دروازه اول پر کولاو شي مطلب د دې دایره چې مخکې چې کوم احکام تیر شو دا به څوک مني دومره اوږده احکام څه د پاسه دوه سپارې په وباندې دوه سپارې په وباندې دوه سپارې تقریبا دا مسلې به منی څوک خیر هم دی که نه د تاسو د احکام واوري دسې وکوئ دسې مه کوئ دسې وکوئ دسې مه کوئ منی به یې څوک الله وی منی که نه پیغمبران یې منی مؤمنان یې هم منی آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون مؤمنان من كل آمن بالله وملائكته هل يو إيمان رول إليه فألا بانديه وملائكو داغا وملائكو باندي إيمان أو ده إيمان ركن ده إيمان شفقر كان دي يو ركن بكسره وملائكو باندي إيمان د کوم ملایکو نوم چې مونږ ته معلوم دی هغه باندې تفصیلی ایمان دی د کوم چې نه معلوم په باندې مجمل او غون ایمان دی بعض ملایکو نومونه الله خولی دی لکه جبریل میکائیل اسرافیل مالک او درشان بعض روایتونو کې د جنت خزانچی دغه نوم رضوان نو موږ په دې باندې ایمان دی چې دا نومونه دي راوي الله موږ ته د بعضو کارونه خوري لکه جبریل علیه السلام وحي راوړه اسرافیل شپېلۍ وال میکائیل باران او د ځمکې نه فصل د کر الله هغه ته ورکړی او دغه شان د جهنم چوکیداران نولس او د الله سبحانه وتعالى عرش چته اونکي او دي شي نور زموږ ایمان د الله هر یو له دغه کار مقرر کړي به د ملایک چی د نور دي انسانان د خور نه پیدا او پیریان د ور نه پیدا دي ملایک د نور نه پیدا دي او دوی چرته د الله سبحانه وتعالى نه فرمانی نک دوی د الله سبحانه وتعالى نافرمانی نه کوي خو دوی شهوت نشتی دوی شهوت نشتی د همیشه د الله بندګي کوي نو په دې مسله کې بیا دلته علما دا مسله بیانوي چې
مسلمان اغه مسلمان غره دی چې په انسانانو کې دی کنه ملائک غره دی عام دغه سره انسانان غره دی وجد ده چې یو نیک عمل مسلمانی سره د شهوت د دینداری کوي نو د اغه ملائکو نه غره دی چې هغوی بغیر د شهوت دینداری کوي یو سړي زړه کېږي ډېرو کارونو ته شهوت په کشتی او د ځان کنټرول کړی او ملائکو شهوت نشته نه شهوت د هغوی دغه عورت ته شهوت او نه عورت نه شهوت د خوراک هېڅ نه کوي او انسان کې د دواړه شته نو کله چې دی ځکه علما وایي ډېره ناشنا خبره وی ای انسان چې دین دی زورور کو په شهوت باندې نو غوره بشي د ملایکو نه او که شهوت تی رواغستو په دین دی زورور کو نو شی به د زناورو په شان زناور مقصد څه دی شهوت پوره کول خیټه ډکول اولنی کار زناور دا کوي چې ګرځي نو خیټه پسې ګرځي چرته څه خوراک ځان لګوري نو چې کله دا وکړي د هغې نه به بیا دې ګرځي اوس چېرته په سجي کې د شهوت پوره کړي دا بل شهوت نو بیا په آرام شي بس تقد وکاروي نو که دا انسان هم سحر نه پاسي د ماښام پورې ده د مزدورۍ غمي او بیا د ښځې غمي چې څنګه به د یو ښځې سره میلاوېږم څنګه به شهوت پوره کوم او په دیزې خبره ختموي نو دا کار خو زناور هم کوي دا کار زناور هم کوي یو بل اهمه مسله مخې ته راغله اگر که دې سره تعلق نه ساتي یو هغه انسان چې د سحر نه د ماښامه پورې د ده خپل سوچ دی خپل ځان سره یې سوچ دی دا سوچ یې نشتی چې خوا کې مسلمانان دي امت دی قوم دی ملک دی څه کول غواړي د خلکو په دې خدمت کې دا سوچ نه لکه داسې ډېر دي چې د هغوی صرف خپل ځان سره سوچ نو ځکه دا خبره هم بیا یاده ساتي چې د ځان دپاره ژوند خو زناور هم تېری که ته د دې دپاره دنیا ته راغلی او د دې دپاره مزدوریا نه کوي چې صرف ځان ساتي او صرف د سره خپل سوچ دی نو دا کار په دې خوشحالۍ کې موږ ته یو غټ کار کوي دا کار زناور هم کوي د مرګ پورې دا زناور ځان ساتي که نه ساتي ښه بلکې خپل بچی هم ساتي بچی پیدا شي دا هغه وخته پورې چې دا بچی کمزوري دا مور ځي وله او دوی له خوراک راوړي خو هغې هم ساتي خو ته داسې کار وکړه چې سوچ هغه غټ کړه دایره اوږده کړه دایره پلنه کړه دایره داسې کړه چې وایي زه ژوند تېروم د نورو خلکو دپاره زه ژوند تېروم د دې امت دپاره زه ژوند تېروم د دې مسلمانانو لپاره د خپل قوم لپاره د خپل ملک د ترقۍ لپاره اوچت سوچ لري اوچت دغه قومونه مخکې ځي دا اوس دغه ته وګورئ د انګریزانو ته ولې دنیاوي امورو کې اکثرو ځایونو کې دوی مخکې ځکه چې د ده سوچ دې سره نه دی چې زه صرف خوراک کوم بس نو موږ تاسو یې پیسې ګټله څنګه کار ده او زناور هم بېږې دي خوراک ځان له پیدا کوي د دې دا سوچ دی چې څنګه به زه یو داسې کار کومه اولنۍ خبره زه به داسې کار کوم چې هغه بل څوک نشي کولی دا د دوی اولنۍ سوچ دی چې سهار نه پاسي که نه د انګریزان غالباً د دې اول به داسې کار پسې ګرځي چې بل څوک یې نشي کولی ناشنا ناشنا کارونه به کوي دریابونو کې به دوی لوغېږي غرونو سکو ته به دوی خیږي د ځمکې ویښ ته به دوی کوزېږي په اور کې دننه دوی لګیږي نوي نوي شینه دوی جوړوي دا د دوی یو ذهن جوړ شوی دی چې داسې کار وکړه چې بل څوک یې نشي کولی او موږ هغه پرېښودلی چې ټول خلک یې کوي بیا دویم سوچ د دوی دا دی چې څنګه به د خپل خلک د خپل قوم د خپل ملک مخې ته بوزم دې دوی سوچ دی او زمون غاولنې سوچ غوډه غیر خېټه به دوی سوچ دی چې چرته به خپلو کې سوک تکړی کامیابی نو چې هغه واچو
کچھ تا سوک مالداری ہوں پا دی خپلو کی یا سوک دیشی تاری مابطی یا تکڑی راش پا غبان بسا بہتان والا گو چیدا غل دے دا ڈاکو دے دا پیسی پا ٹکڑی وی دا چل کرو بدنام بے کو چیدا عزتی ختم شی نو بیا بل سوچ بدا کی چی پا خپل ملک کے با بدامنی سنگ را والا ما بیا پا دی سوچ کی مسلمانان کے چیدا غریبانان لگ وقت دیشی پا آرام تیر کی نو اس دے پا دی سوچ کی رہی چی سنگ با دی مسلمانانو کی یر خورو ما سنگ با دوی بدم نکو ما بیا پا دی سوچ کی رہی نبیا بس پخپلو کی من خطی مسلمانان تو گوری نا نور سکا رشتی او دا خپلو کی خطی رہی دی ملک کیوی رپاسی دلی دی یو بلی ملکو آغا ملک رپاسی دلی یو بلی ملکو دلتا رپاسی دلی یو بلی ملکو دا قیسه دا او کفر او کافران منتر انداری که او خان دی او دا خقوم دی زمان گو تا زورت نیشتی خپلو کی لگیا دی یو بل وجه نی بس او این انداره که گیم جور کل دی او انداره که وات مسلمان اللہ پکار رہی چیزان او خیار کی ویخ شای ویخ دی خپل امت خزمتو کی دی خپل مسلمانانو خزمتو کی دا قرآن و حدیث خزمتو کی دا قوم خزمتو کی دا ملک خزمتو کی اسلام منت دا خبر آخر ایسی اسلام نبار خبر ہو نہیں نو خبر زمانہ دیر لری لار خود دا اہم خبر ہو او دا اچت انسان او دا اچت مسلمان سوچ آگا دا پکار تھی دا اللہ بندگی او دا امت خزمت دا نور و خلق دا پارا جون تیرا وان دا خبر زان دا پارا جون زنور ملی گیا دی تیرے اللہ جا مگلہ توفیق رائے کی چی دا اسلام او دا مسلمانان و خزمتو کو ما خبر دا ملائکو کولا چی ملائکو کی شہوت آگے نشتی بیدلتا دا فائدہ دا ساتھے چی یو آغا ملک تے پا ملائکو کی چاگر سا اخلی دی انسانانو نا وقت سوی لکی گی ملک الموت عام چکم دا آغا مشہور نم دا آغا اسرائیل لے خو پا صحیح سنت سرا قرآن کی خونے در آغا لے خو پا صحیح سنت سرا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ننے ثابت چی دنو میں اسرائیل لے نو دا پا اسرائیلی روایت تو کرا آغا لے دی اسرائیلو چکم روایت تی اگوی پا بعضو زیونو که دا خبر زکر کرده دا چرده نوم سره اغی اسرائیل لی خو نا بنی اسرائیلو خبر کم چا اغوی پا تاریخ کی دیسی خبری را غلی خود اغیم صحیح سندونه نیشتی نو صحیح خبر دادا چه کم ملک چه سا اخلی اغتا ملک الموت وای آغا ملک چه انسانانو نا سا اخلی بلا مسئله دلتا دے بازو خلقو لطیفی جوڑی کری دی پا دی اسرائیل بس نو دا اللہ نے یہ را پا کار دا خو تا پا دین پوری خان دی دا اللہ پا یو دیسی بندہ پوری خان دی چا اللہ اگل غٹ کارو رکڑے یہ را کہ اسرائیل لائش اغبتی مویری کہ اسرائیل لائش اغبتی مسانا دی کہ اسرائیل لائش دیسی کہ اسرائیل اغبتو غکیت خان دی تا پا اسرائیل پوری خان دی تا پا دی دا اغب نو دا دی هر آغا لطیفی نزان لیر ساتا چا آغا پس جوڑا شوی آغا پا دین جوڑا شوی او چیسو قصدن عم دن دین پوری خان دیا پوی دا گوره کفر دی دا مسئلہ برای شی پس صورت توبا کی نور عرص لطیفی ختم شوی پس شورو شوی پا دین شورو شوی دا زمان حال تا خلق خان دیو خوشحالین و پا دیو لطیفا جوڑا کی جنت کے بس سی سبا نہیں دی بازو لطیفی جوڑا کی لی نن سبا دیر شوی دی پیس بوکی در چا سر جیب کی دیو زرے خپشی روی بس یہ ویڈیو جوڑا کی سب کی ہوئی نو پا دوی کی باز دیسی دی چی آغا یعنی پا جنتی لطیفہ جوڑا کری پا جہنم بے لطیفہ جوڑا کری پا آخرت و پا حساب کتاب بے لطیفہ جوڑا کری قبر کی چی منکر و نکیر رازی دا آغوی بانی لطیفہ جوڑا کری اللہ نے یہ رب کار دا دین دیر پار نرے او نسوک پا دین بانی لطیفہ جوڑے وَكُتُبِهِ او پا کتابونو داغا پا طولو اسمانی کتابونو بانی زمانگا ایمان ده ده مسئلہ وکی زمان مخکم بینه کرده و ده سورت البقره پاولک او ده سمرچ اسمانی کتابونو دی ده طول ده اللہ حقیقی خبری دی پا طولو زمانگا ایمان ده
ورسله ورسولان داغا پیغمبرانو باندې ایمان ده د ایمان رکن ده په ټولو باندې زموږ ایمان ده بیا دلته یو مسله صحیح خبره دا ده چې د پیغمبرانو عدد په صحیح سند سره نه دی راغلی مشهور خو دغه یو لاک سلیری زره خواب شاکي خو په صحیح سند سره دا نه دي ثابت چې د پیغمبرانو عدد هغه څومره دی لا نفرق بين احد من رسل ويد جي فرق نکو منګه ومز د هچا کی د رسولانو دا غنا مثلا مخ بیان کړو چې فرق نکو بس کی ها ایمان راولو کی نور مراتب کو غراوی بخپل فرق شتي بعض د بعضو نه غره وقالوا سمعنا واطعنا اويدو يچي واوريد منغا وتابداري كو منغا ده المؤمنان وشاند واوريد منغا تابداري كو منغا دو مسلي دي اوريد تابداري نو باس خلق خواهي دي چي ناوري ونا تابداري لازي پس سيد باني بتيرش ما مورزو يدلت حتی قرآن شو قرآن و حدیث مسئله بیانی اینا نب غو گو تم ایک دبید خراب پیو ہے خد دوم رو خود پتر ہے چی سو کی ووری پا آغا اثر کئی نو باطل پچا ما حدیث اثر کئی نکی خوش اثر دا مانی کئی قرآن و حدیث ترا شکی نو تا خانو بے دغم دی چی ووری بے پی عمل نکی او دا دوی گناہ خو بیا خدی رازه که چه مسئله نه خبر شو عمل پی نکی و مؤمن شانده چه ده بدا اللہ پا احکامو که ده پیغمبر پا احکامو که چون چرا او کیون که او چون که او ولی او سنگ او آغا او کتا او بر او دیسی او زمان مذب او استان مذب دا قصه بنا کهی ده بسوی سمعنا و اطعنا منگه واوری او من پی عمل کهو غفرانك ربنا بخنا والستانا ربا زمنگا وإليك المصير او خاستا ترفت در گرزید الدی اگر مسئلہ پا صحابہ کرام میں لیر اگرانا شو رکھ سات مخیم ہوئی کن چی در زرپ پا سوچو کو بانیم اللہ مگرانی سی نو اللہ سبحانہ وتعالی در حکم منسوخ بلا دا چلتا مخ کی تیر شو چی مؤمنان در طول احکام منی او تیار دیو تا اللہ وی چی تاسو تیاری انو بے زمان ترپنم یو اسانی او یو رخصت او یو اسانتی اوالی او غدا دا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها تکلیف نور کی اللہ اس نفس تا مگر پا اندازہ دا طاقت دا غر وہ صرف سڑے دے پا ولاڑا موز نیشی کولے بیمار دے اللہ وینا پا ولاڑا بے کیا سو بگرانا ہے گرانا بے کنے با اللہ وینا خیر دے یہ سڑے دے اوبا نیشی استعمال والا اوبا چی استعمال کی مڑکی بیماری اللہ وینا استعمالے بے کدی سیوے لے کہر سکی خوچیزے سیم داو بہرحال کی منی سو بگرانا ہے اللہ رحم دے ویزے و نفس تا دور خبر خیمت چی دا غب طاقت کی نو دا طاقت نا بہر دا وست نا بہر کارو نا بم نکی دام سے شریعت نرے جنزان نے جو کردے دا بزان بانے سختی را ورے ذکر رسول سم سوئی حلک المتنطعون بلی حدود نے چیوڑی کنے دا زیادے کئی رسول سوئی دا خلق تباہ جی وی سوڑے لارشی حج لے زمین داخلی چی حج لے لارشی کوشش دے کئی چی خخولی پر آماتی شی کوشش دا کئی چی چرت رولی گی چرت خوک شی چرت دکو خوری چرت وگی شی چرت تگی شی اوی چی سمر سلے کئی دورا
اجر ډیر دی. دا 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 زموږ د خلکو خپله قاعده جوړه کړې ده. نه وي چې څومره ستړی کېږي نو ثواب پکې ډېر. نه نه ثواب ثواب غواړي ویاو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه عملو کې ثواب پکې دی. خو پیغمبر دا ویلي چې ځان پکې داسې ستړی کړي ده خو ته غلو کېده. زه یو پیر په عرفات کې ناست وم د خیمې نه بهر چې مه وکړو سمه ګرمي وه هغه ماسپخین هغه ټیم او په دغه ورځ سبحان الله پرې نورو ورځو اندازه په دغه ورځ ګرمي قدرتي هسې بس ډېرې یا خو دا خلک یو ځای ته ډېر راجمع شوي او بل هغه چې کولا او ځای دی بالکل او سا هغه خیمې هم هلته وختي توري نو ګرمي هلته ډېره زیات ما بارو کې تو زنانه ناستې اوس څلور پنځه خو ما داسې ښکاره شو دې شکل نه چې دا پښتني دي مشرانې ښځې چې ما غوږ کېښود هغو پښتو کې دعاګانې غوښتې و دغه پښتني دي نو چې دوی سړی کم ځي کوي چې موږ دا خو یو هلک ناست ما پسې ورنه ملاس وسو څنګه یې ښې پښتنې وي او کم ځای راغلی افغانستان حج ته راغلی وي او نو تاسو خو به یې دغه درې کړی ځای د اوسېدو یو ځای راکړی نو مې خو ځوای کې سیان لګېدلي کولرې پکې لګېدلي یخې اوبه ورکوي تاسو دلته څه کوئ وي دا مې دلته راویستې چې د غرمه ووي به دعاګانې خفه کړي نو خندا رالم راله او غوسه رالم راله خندا په دې چې دې درې د خبره ده د ځان نه یو مسله چې غرمه څومره ووي دعاګانې ښه قبلوي غوسه راله په دې راله دا مې ورته ووي ما ته کښېنه دې غرمو ته او دا بره چې کوم احرام دی دا مې لرې که دا سینه او دا ولي او دا ملا او دا هر څه ښکاره که دی نو ورته چې ښه دي ووایي خو دا مشرانې ښځې دا سره تنګي بیا دوی حج نه راځي دا نورې چې ووایي دوی بیا حج نه راځي بیا نه راځي بیا ورته دا زوی او دا ورور ټلیفون نه کوي وایي زه در وکړو الله دې هغه یو قبول کړي وایي ا دې ستړي کړي دي غریبانه په دې غرمو په هر څه کې راښته وو یو نعمت شتي نه استعمالوي او الله وي وایي زه په یو نفس دومره بوج ږدم چې څومره اوچتولی شي او د اوسپه زمانې په خپله هغه بوج ډېرې نو داسې ثابته خبره نه ده چې په عبادت کې څومره ستړی شوي نو دومره اجر ډېر دی نه ځان په زور ها که ستړی شوي او دا ستړیوالی په کې لازم راتو په دې خوا اجر دی لکه اوس یو سړی د مزدلفې نه روان دی چېرته مینا ته د اختر په ورځ غټه جمره زموږ خلک چې ورته شیطان وایي هغه به ولي بیا به قرباني کوي بیا به سر خری بیا به طواف کوي دې کارونو کې په دې ورځ سړی ښه ستړی کېږي دا ستړی ولې به پکې لازم راځي خو د ځان نه به پکې ته نوې مسلې نه راوباسي چې ځان ښه ستړی کمه الحمدلله دې ملک کې سیان مشتي او خار سشت خو چې سره مسبخین منظر بعد په غرمو کې کینی د ماجیګر پوری چې اجر مدیر شي د شریک هر دی د غیر شریک هر دی لها ما کسبت وعليها ما اكتسبت د دې نفس د پاره بدل دا عمل د چې د کړی دا یا د دې نفس د پاره بدل دا عمل د چې د کړی دی وعليها ما اكتسبت او پدې نفس باندې سزا دا غبت عمل دا چې د کړې دې د یو بوج الله په بل نه اچي د تمام د دې اعمالو سزا او جزا هغه به ورته ملوي نو ته دې کې دې ته اشاره چې د بل په اعمالو باندې ډډه مه لګوه چې پلانې دا کار کړی زموږ په مشرانو کې بس هغه ثواب او کینوت نه الله وي هر سړي ته خپل خپل جزاء او خپل سزا به ملاويږي ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا اي رب زمنګه مراني سمنګه کچر تهير کو منګه حکم ست دا یو دعا ده الله سبحانه وتعالى نقل کړه دلته دا دعا قبول شوی دا حدیث کی درځي چې الله سبحانه وتعالى د دې سره د دعا سره خبره کړې چې دا ما
قبول کړی ده. نو به سوال درځي په ځل کې چې الله قبول کړی ده نو ولې دلته راوړه؟ نو جواب دغه ده دی. چاته جواب معلوم دی؟ مونږ ته پکې طریقه ښیي چې داسې یې وایي سید الله قبول کړی ده خو ته طریقه یې زده کړه. بل دا ویل عبادت دی که قبول شوی هم ده خو د دې دا ویل څه دی؟ دا عبادت دی نو ثواب پرې تاته میلاوي. ډېر ښایسته دعا ده او بیا د دې نه ښایسته خبره ده چې الله دا قبول کړې ده. ربنا لا تؤاخذنا اے رب زمنگا مرانی سمنگا ان نسینا او اخطانا کچرته هیر کو منگا حکم ستا یا خطا شو منگا خطا شو سره غلطی تی شو یا ته یو مسئله یې شو نه انسان کمزور دی الله مونږ مرانی سم الله وی زنه مرانی سم دل الله رحمت یو سړی دی اوده شو وی سهر منزل برا پاسم اوده پاتی شو انسان کمزور دی الله یې نرانی سم هیرو تی چی زبا وی تر کوم هیرو چی زبا موز کوم ماس خوتن دو دری ورز بازو تر ایز شو لکه ما اگه موز ما نره کرده اللہ نره نیسی دا اللہ مهربانی ده زده خبر کوم ایچ اللہ منگل سمر موقع را کرده و سمر اسانی منگل پیدا کرده که دی باوجود میو سره جنت تلا نرنا دا بڑی غد بدبخت سره. یعنی حدیث کې درځي چې د قیامت پر ورځ به پیغمبران شفاعت کوي. ټول پیغمبران به کوي. غټ شفاعت زموږ د پیغمبر دی بې د نور هم دی ښه نیکان خلک به شفاعت کوي. هغه بچي چې د بلوغ نه مخکې مړی د مور پلار دپاره به شفاعت کوي. علما به شفاعت کوي. مجاهدین به شفاعت کوي. او بیا داسې ځه چې کله دا ټول شفاعت ختم کړي الله وی نور سوک پاتی دی نه الله شفاعت ختم شو وسوی زمان هم برده الله وی وس زمان هم برده وس بای زکو نو ده سمر شفاعتونو بانی چینا خلق و تی ده غیر زیاد خلق با اللہ جهنم نرو باسی دمر رحیم و کریم باچ او پا دی کم یو سلی جنت و نگردی او په دې کې د جنت حقدار نشي. دا بیا غټ بدبخته سړی دی. الله دې مونږ ساتي د داسې حالاتونه. ربنا ای رب زمنگا ولا تحمل علینا اصرا او مبارکوه په موږ باندې درون بوج. اصرا ګران احکام چې هغه په چا باندې وو؟ په پخوانو امتونو باندې وو. یا الله وي په موږ باندې هغه شان احکام مراوله. لکه مثال په خانو متلو باندې تیمم د غوډه پر نو جایز لازم بسکه لازم به وګوري خا موز هر ځکه نه لري جایز عبادت خانی ته بلای زیو زی کپړه باندې دی په لیتی ولګی دا د زیبا د کپړه باندې غزینه د پرې کې مال غنیمت نشي اغسته چې دوه اغستو په جنگ کې کی به دي اسمان نه و و راشي و بسيزي او دي شدير احكام نو يلا اغبو جنب من بني ميلا كم يو كما حملته على الذين من قبلنا لك سنگ چه بار کرو تا باغ کسانو چه زمن نمخيو ربنا اي رب زمنگا ولا تحملنا او ما جواب من باني ما لا طاقة لنا بي هغسا چي نشتي طاقة زمن باغي باندي. يلا دي سكرة مخاي خديسي يو حكم ما توخي جي سنة بطاقة كي نشتي ديسي يو حكم نشي خوي چاقا اللي متخولي يو زون بوسكيني يو حكم نشي خوي يو دلتا دعا شوی دو یا اللہ دیسی احکام رو بانی مئی گی دا او اللہ ما قبول کردی دنو پیدا بے کئی
فکر دا و چې اول نه تاسو ماته ویلې چې دا دعا قبول شي دا نو ته څنګه زمونږ اوسې سي ته پوښتنه رانه کې قصه وکړي خو چې الله دعا قبول کړي دا خو نشتی کنه بیا به کتاب خپل سوچ کوه واعف عنا وما فيك من تاب واغفر لنا او بخانا من تاب وارحمنا او رحمك فمن باني خيست دعاء ده واعف عنا واغفر لنا وارحمنا يعني يلا من جوبك من تعفوك من تمافيوك فمن رحمك ولي دا د ودري ټکی په یو ځای راوړو وجه دا چې انسان کمزور دی نو په دې اسانو احکامو کې به تم کمی زیاتې شي شعر کې نه شي زموږ نه څومره شي الکه زموږ د اوس مطابق دی هغه اوس مطابق چې کوم دی په هغه کې کمی زیاتې شي نو یا الله موږ ته معافي وکړه صرف دا نه معافي وکړه بخانه وکړه صرف دا نه نو یا الله رحم ربانی وکړه أنت مولانا تمددگار او دوست زمنگي ورنا غاية تيرش الله ولي الذين آمنوا الله ملقره دمومن آمنه فانصرنا على القوم الكافرين نمددك زمن سرا فقوم كافرا نباندي الله ما قبول کړي او چې سره دا سوال کولای شي چې الله ما قبول کړي د زما تاسو زور ورغو لازم به زور ورون په کافرانو باندې بعض ځینې کې کافران زور ورتي او الله سن دعا قبول کړي نو جواب دا غي دی چې الله دعا قبول کړي دا خودي مسلمان کې سي چې لې چې الله مرسته وسره نشتي وی چې الله د مرسته لپاره یو شرط لګولای سره ان تنصر الله ينصر تاسو د الله د دین مرسته وکي الله تاسو مرسته کوي ولا تهینو ولا تحزنو مې ریږئ مغم جن کېږئ مخه پکېږئ و انتم الاعلون همیشه به تاسو زورور یئ کشره پاسې الله وچې همیشه به تاسو اوچت یئ زورور وئ بس ځینې کې مسلمانان ذلیله یي نو دا څنګه نه د الله په خبره کې خو شک نشته خو دا آیت وایي پوره کړه وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين كشتا تاسو شي اغه ش مؤمنان سنجي الله واري سنجي پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړي به رسول الله په هر ځکه مرسته کوي لکه څنګه چې کړي دا او څنګه چې کوي او څنګه به پر روان وخت کې کوي هم دا ش مرسته وکي نو مشکل بچا کی شو ها ابا من کی شو لکه یو استاد اعلان وکړو سيو مثال ولله المثل الاعلى خدام مثال زمون دبار يو استاذ اعلانك چچا خي امتحان وركو نو په انعام کې به د ادارې د طرف نه هغه ته موټر ملوي د امتحان ورکو راغه موټر موټر ته ملاو نه شو اوسه ده ملوي درو جن زمون دي ولي ته اوسه وی چې موټر بدل امتحان موږ ورکو موټر نه راځي زو چې چل چورلو دا نمبر مو کچ د پښه نه په امتحان کې موټر د کوم ځای راځي مشکل د کې د کې اداره کې دي اپ د کې دي اداره خو خپل خبر اوس مو ولاړه ځان سیټ کې ځان برابر کا امتحان نو ورکه پښه موټر درو وسو درکو د کال له وانه غستو بل کال به والی اغه له وانه غستو بل کال به والی او دا خدای ته ډډه لګولې دا موټر والی دی ادارې الله اوس هم مرسته کوي او کړي هم ده او کوي خدای لپاره شرطونه خو دي چې لږ تفصیل به روان درسونه کې راځي د دې سره سورة البقره اختتام ته ورسېده او دا یو سورة ته چې دا ما پوره بیان کړو او دا یو چې دا چې اول نه ما تفصیلي شروع کړو نو بیا ما ځاسې مون شروع کړی چې اوس یې پوره کړو